درنو ملګرو سلامونه. په تیر درس کې موږ او تاسو د واو پر ډولونو وغږېدو او هلته ما در سره ژمنه وکړه چې راتلونکی درس به په دې وي چې په کلمو کې یو واو چرته راځي او یا دوه واوه چرته لیکل کیږي. لومړی راځو په هغو کلمو خبرې کوو چې په ونکی یا کوونکي رستاړي جوړې شوي دي. د بیلګې په ډول زده کوونکی راوړو. ځینې کسان زده کوونکی په دوو واو سره لیکي، خو ځینې نور هم شته چې زده کوونکی په یو واو سره لیکي. اوس معلومه نه ده چې زده کوونکی څوک په یو واو لیکي او که په دوو واو لیکي، کوم یو په حقه دی. خو فرمول شته، همغه فرمول ته که دا دوه کلمې واچوو خپله روښانیږي چې زده کوونکی په یو واو لیکل کیږي او که په دوو واوونو سره. زده کوونکی له زده کول جوړ شوی. اوس دلته زده کول کې یو واو شته، نو یو واو چې شته په زده کوونکي کې هی غورځي، خو له یو واو وروسته بل واو هم ورکول کیږي، یعنی زده کوونکی سم دی او دا زده کونکی دی، یعنی هغه خپل تلفظ هم نه ورکوي. را به شو رسونکی او رسیدونکی به ولیکو. په رسونکي کې ما دوه واو لیکل او رسیدونکي کې ما یو واو ولیکه. ولې؟ ځکه چې رسونکی په مصدري حالت کې رسول دی، رسول، او رسیدونکی په مصدري حالت کې رسیدل دی. نو دلته چې رسول کې یو واو شته، نو رسونکي کې همغه یو واو راځي، یو بل دیونکي رستاړي واو ورسره راځي، په دوو واو رسونکی لیکل کیږي. او رسیدل کې چې واو نشته، نو رسیدونکی په یو واو سره لیکل کیږي. دغه دوه واوه په پام کې لیول ډیر مهم دي، ځکه کله که تاسو یو واو ورکړئ او د کلمې دوو واوونو ته اړتیا وي، نو د کلمې معنا ناسمه راځي. خو که چیرې کلمه یو واو ته اړتیا لري او تاسو دوه واوه ورکړئ، بیا هم معنا ناسمه راځي. که چیرې کلمه دوه واو ته اړتیا لري، تاسو یو واو ورکئ، معنا به یې ناسمه او تلفظ به یې بل ډول وي. لکه تلونکی، دا څه شی ده؟ تلونکی ده. خو که تلونکي ته تاسو دوه واوه ورکئ، بیا څه شی شو؟ تلونکی. تلونکی له تلول اخیستل شوی. تلول په خوست کې تویولو ته وایي. تلونکی له تلل اخیستل شوی. له تلل اخیستل شوی تلونکي کې واو راځي، ځکه دلته بل واو نشته، یعنی تی لام بل لام. که دا لام لري کو، دلته به واو راسي. او تلونکي کې ځکه دوه واو راغله چې تلول کې واو شته، نو که چیرې زموږ منظور تلونکی وي، په دوو واو یې ولیکو، کلمه به څنګه تلفظ کیږي؟ تلونکی. تلونکی بیا که بهرنیان په ګوګل کې د معنا لپاره ورکوي، بیا به د تلونکي معنا نه ورکوي، د تویونکي معنا به ورکوي. یو بله کلمه به ولیکو، وړونکی. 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 وړونکی په یو واو راځي، ځکه له وړل جوړه شوې، یا د دې کلمې مصدري حالت وړل دی. په وړل کې واو نشته، ځکه دلته واوړې لام ده. واوړې راځي، د لام په ځای یو واو راځي، نون کاپ یې ورسره یوځای کیږي. وړونکي کې ولې دوه واوه راځي؟ ځکه وړول دي. وړول یا میده کول. نو څوک چې یو شی میده کوي، هغه ته څه وایي؟ وړونکی.
نو دلته واوړې واو راغی د بل لام په ځای واو راځي واوړې واو راځي او بل د واو نون کاپی واو ورسره یو ځای کیږي یعنی ساده خبره دا ده چې که چیرې یوه کلمه مصدري حالت کې لام نه مخکې واو نه لري نو کلمه کې یو واو راځي او نون کاپی ورسره یو ځای کیږي خو که چیرې په مصدري حالت کې یو واو ولري نو همغه کلمه کې بیا دوه واوه راځي یو خپل واو او یو د ونکي واو ورسره راځي اوس ځینې هغو حال زمانې فعلونو ته راځو چې بیا هم نه معلومیږي چې یو واو پکې شته او که دوه واوه پکې دي بیا هم همداسې فرمول ورته لرو مثال زه لیکم ماشومان روزو بل مثال لیکم ماشومان خندوو ماشومان روزو په ماشومان روزو کې زینه وروسته یو واو راغی خو ماشومان خندوو کې له دال نه وروسته دوه واوه راغله ولې راغله دلته ولې یو واو راغی او دلته ولې دوه واوه راغلل وجه دا ده چې روزو له روزل اخیستل شوې کلمه ده روزل له زی وروسته لام راغلی واو نشته نو ځکه روزو کې له زی نه وروسته یو واو راځي خندوو چې ده له خندول اخیستل شوې نو خندول کې له لام مخکې یو واو دی نو دلته چې ده دوه واوه راځي کسان شمیرو بیا ډوډۍ ورکوو کسان شمیرو بیا ډوډۍ ورکوو شمیرو کې موږ یو واو ولیکو او ورکوو کې مو دوه واوه ولیکل ولې شمیرو له شمیرل اخیستل شوی ورکوله ورکول په شمیرل کې له لام مخکې واو نشته ځکه دلته له د لام په ځای یو واو راغی او ورکوو کې چې له ورکول اخیستل شوی له لام مخکې یو واو دی نو یو واو شته د یو بل واو هم ورکوو چې تلفظ یې سم راشي کسان شمیرو ډوډۍ ورکوو که یو واو ورکو بیا به څنګه تلفظ کیږي ورکو خو ورکو سم نه دی ځکه دوه واوه ورکوو دا د یو او دوه واو لیکلو دویم ځای شو دریم ځینې ښځینه کلمې یا ځینې نارینه کلمې په اوښتپیر یا نسبتي حالت کې په دوه واو سره لیکل کیږي لکه ګناوې اوښتپیر ته چې واړوو ګناو راځي فلانی په ګناو کې ډوب دی ګناو کې ډوب دی یا دعا دعا جمع دعاوی اوښتپیر کې دعاو راځي یو واو شته بل واو هم راځي دعاو په دعاو کې مې یاد ساتئ په دعاو کې مې یاد ساتئ دعاو مو کار ونه کړ خدای دې نه کوي دعا همیش کار کوي دا ډول نور ښځینه کلمې هم چې راشي اوښتپیر کې دوه واوه ورکول کیږي لکه بلاو کلاو یا مثلا نارینه نارینه و
نارینه اوښتپیر کې نارینه و راځي یعنې دوه واوه ورکول کیږي. له نارینه و مې داسې نه و اورېدلي، نارینه و خو داسې کار نه و کړی. یا مثلا ښایسته، له ښایسته و د مینې تمه مه کوئ. له ښایسته و د مینې تمه مه کوئ. دا شو د یو واو یا د دوو واو لیکلو دریم ډول یې بولئ، حالت یې بولئ. اوس به راځو د واو کومکي حالت ته. ځینې لیکوال په دې باور دي چې که چیرې فاعل یو واو یو راځي او که جمع و بیا دوه واوه راځي. مثلا ناور ناور راغلی وو. دوی وایي چې دلته واو باید یو وي او وایي که دوه یا ډېر نومونه وي بیا دوه واوه راځي. ناور او باور راغلی وو. خو نور لیکوال هم شته چې هغه وایي چې که فاعل یو و دوه واوه ورکوي او که فاعلان وو یا فاعل جمع حالت لرو نو بیا ول کلمه ورکړئ. هغوی وایي ناور راغلی وو. ناور او باور راغلی ول. اوس به یو بلې خبرې ته راسو. ځینې کسان یو ته یو لیکي، یو په ځای یو لیکي، لکه راغلی یو. دا سمه ده، خو که څوک یې داسې لیکي راغلی یو یعنې دوه واو ورکوي، دا ناسم دی. ځکه ناسم دی چې دلته کلمه دوه څپې کیږي یا وو. دا خرو شو، خو که خرو ته دوه واوه ورکو بیا څه شو؟ خورو شو. خرو د خوړلو معنا ورکوي، خورو د خپرولو معنا ورکوي. نو ځکه په کار ده چې یو په یو واو سره ولیکو، یو یې نه کړو چې هیڅ معنا نه لري، یعنی ناسمه معنا ورکوي. هیله ده چې د یو او دوه واو پر لیکلو باندې به اوس پوه شوي یاست. اسانه طریقه یې دا ده چې تاسو یوه کلمه مصدري حالت ته اړوئ. مثلا وړونکی دی، وړونکی. وړونکی ولې په یو واو سره لیکو؟ ځکه چې مصدري حالت کې وړل دی، یعنی له لام مخکې واو نشته، نو واوړې راځي، وونکی رستاړی ورسره یو ځای کیږي. خو وړونکی ولې په دوه واو لیکو؟ ځکه چې له وړول اخیستل شوی. وړول کې واو شته، نو یو واو دی وړول شو، لام ترې غورځي او وونکی ورسره اضافه کیږي. دا ډول په حال زمانې ځینې فعلونو کې چې نه پوهېږو یو واو راځي که دوه واو راځي، هغه هم مصدري حالت ته بیایو. لکه هلکان پاڅوو، هلکان پاڅوو. دلته دوه واو راغله. ولې راغله؟ چې پاڅوو له پاڅول اخیستل شوی. پاڅول کې واو شته، نو دلته بل واو هم ورکول کیږي. څاروي شړو، څاروي له پټیو شړو. شړو کې یو واو راغی. ولې راغی؟ ځکه چې له شړل اخیستل شوی. په شړل کې واو نشته، ځکه دلته یو واو راځي.
خدای وکړي چې په دې درس سره به ستاسو دې واو او دوو واو لیکلو توپیر زده کړی وي. ډېره مننه.